السلام علیکم فغو ملګرو چرته چې روغ جوړو سه الله مو خاده و باد ساته راګ شیر وجنی پدې کې به د رباب د سرکولو وړغون ته کې طریقه تاسو ته اپلوډو ما یو خسته غون ته غزل به پکې تاسو سره شریکوم او زکه چې ما ته مرګرو په کمنټس کې ویلې دي نو دا زمونږ د پاره خوش قسمتی ده چې تاسو زما ویډیو غانې دوره په شوق باندې ګوره او خو خوي نو دا غي د پاره شکریا راځي چې وګورو چې دې کې رباب څنګه سور کیږي دا یو کټه تار به دیشا تار سره ولګو دا چې کم تار نه دا به بیا د نورو پردو سره به سور کیږي لکه داسې ملګرو په دې سور کې اوپن بم اوپن زیر نشته ردم زلفی پلاس راغلی خانو بیا باسکه کود دا زلفی پلاس راغلی خانو بیا باسکه خز عدد دی بلا سر شندا باسکه دا زلفی پلاس راغلی خان دا باسکے شم خیران مند اشنا سنگارا پاچی میں داسی پا جانا نو بڑل پا ما باسکے تاچی میں داسی پا جانا نو بڑل پا ما باسکے کز عدد دی بلا سر شندا باسکے کود دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے کود دا
دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے چیدی پمانا دا پیرزو پا دا دعا باسکے چیدی پمانا دا پیرزو پا دا دعا باسکے کاز عدت دی بلا سارا شم دا باسکے کود دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے دا غزل خواسیم سلو موشن دے مرگرو خوبیام یو ڈرائی پیکو سلو موشن چیز دک لکی احسان چی د نورو خغول د پار داسم غغول شي لکه دا په شهباز باندې داسې غږېدلی دی که نه لکه دا لاندې نه پکې هم دی په ګوته باندې به نورو غږو سٹارٹ کی گی مرگرو کد دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے کد دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے کز ادب دو دی بلا سار شمدا باسکے کب دا زلفی پلاس راغلی خانو دا باسکے